ہم ادھر یہ 4 کا رہنے والے، یہ سرکاری آٹا آیا ہے لیکن لوگوں کو ذلیل کر رہے، پیسے بھی لیتے، دھکی بھی کھاتے، لوگوں کو مارنا بھی پڑتا ہے۔ لیکن ہمارا یہ مطالبہ ہے، یہ گھر پہ ملنا چاہیے، عزت سکون سے ملنا چاہیے۔ یہ تو بہت لوگ مزدوری کرے یا اپنا آٹے کے پیچھے گھومے پھرے، یہ تو غلط کام ہے۔ جگہ چھوٹا ہے، لوگ زیادہ ہے یار، بس ہم کو اپنے گاؤں میں چاہیے، سب لوگوں کا یہ مطالبہ ہے، اپنے گھر کے سامنے یا گاؤں میں کوئی جگہ۔ ادھر مار پیٹ بھی ہوا ہے، لوگ بھی زخمی ہوا ہے، 2-3 بندی بھی مر گیا۔ آخر کب تک یہ چلے گا یار؟ آخر کب تک یہ عوام ذلیل ہوگا اپنے حق کے پیچھے؟ جگہ پر جو مسئلہ ہوا ہے، میں ابھی آیا ہوں لیکن ابھی جو ہے نا ادھر بہت سی لاشوں سے گزرنا پڑا ہے، اس لیے ایسی اور ڈی سی ایس کو میں درخواست کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں۔ یہ مسئلے آج ایک پہلا روزہ ہے، پہلے روزے میں اتنا نقصان ہے، اتنے مسئلے ہوئے، معذور بھی ادھر آئے ہیں، ادھر پیچھے لگاؤ، اس لوگ دکھاؤ اس کو۔ یہ انتظامیہ کی بنتی ہے، ادھر جو انتظامیہ ہے ہم اس کو ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی کرنا ہے تو آپ ایسے کریں کہ اس کو پرووائڈ کریں، اپنا جو پولیس اہلکار ہے یا اس کے ساتھ اور لوگ نہیں ہے تو گاؤں سے منگوا رہے۔ نہیں، انتظامیہ بالکل غلط رول کر رہا ہے، یہ غریب عوام ہے۔ ہم جب بڑے لوگ ادھر آتے ہیں تو اس کو آٹا ملتا ہے، جب کمزور آدمی ادھر آتا ہے تو اس کو کچھ بھی نہیں ملتا۔ تو ہم ایسی ڈی سی کی درخواست کرتے ہیں، ایسی صاحبہ سے کہتے ہیں کہ اس کے حوالے سے اس کو یونین کونسل کو حوالے کیا جائے۔ اور اس کا کیا مسئلہ ہوا؟ میرا نام راحت چاہے، میں تقریباً 70 سال کی عمر کے آدمی ہوں، لیکن جو صورتحال میں نے دیکھا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ ایسی طریقے سے آٹا تقسیم نہ کیا جائے، کیونکہ لوگ مرنا ہے تو مرنے کی وجہ سے ہم لوگوں کو سہولت کے لیے یہ حکومت نے ریلیف دیا ہے۔ ہم ان نمائندگانوں سے جو ہمارے انچارج لوگ ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے، ابھی جگہ تبدیل کرنے کے ارادے میں پڑے ہیں، اور یہ حالات ہے، لوگ بھی دیکھتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ ایک بندہ کلاڑیر کا ہے، بابا ہے، مارا ہوا ہے، باقی 4 آدمی زخمی ہے، عورت بھی زخمی ہے، کچھ لوگوں کا ایک پاؤں کا ٹوٹا ہوا ہے، اور کچھ میں نے اٹھایا ہے جی، اس لیے اٹھایا ہے کہ رمضان ہے، اور یہ لوگ خود بھی اپنے آپ کو زیادتی کرتے ہیں، اپنے لینڈ میں رہو، اپنی یونین کونسل میں دے رہے ہیں، ناظمانوں کے پاس ہے لیکن ناظم کسی کو نہیں دیتے ہیں، اس لیے کہ لوگ بولتے ہیں بازار میں ہے یہ ریلیف، تو ادھر اس لیے رش ہوتے ہیں کہ سارے لوگوں کو ادھر بلا رہے ہیں۔ شکریہ جی آپ کا، بڑے ادھر کا رہنے والا ہوں، لیکن جو ماحول دیکھ رہے ہیں اس کا قابل نہیں ہے نا، کیونکہ ہر بندی مر رہی ہے نا، بیچارے لوگ جو ہے نا تنگ ہو رہے ہیں نا، اس کے لیے ان کو چاہیے، سرکار کو چاہیے کہ ان کے لیے الگ الگ قانون بنائی، الگ الگ کونسل کی سطح پہ یا گاؤں کی سطح پہ جو ہے نا لوگوں کو جو آسانی کے طریقے سے مہیا کرے۔ 2-3 زخمی ہو گئے تو یہ اس نااہلی کی وجہ سے، انتظام کی وجہ سے، اگر انہوں نے اچھی طریقے سے انتظام کیا تھا تو یہ واقعہ پیش نہ آتا۔ اس کے واقعے کے اوپر سرکار بھی بنتی ہے، انتظامیہ بھی بنتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ صرف ڈرامہ بازی ہے، یہ سست بازار ہو، کیونکہ اس کے میں سرکاری وسائل کے بے دریغ استعمال ہوتے رہے اور کرپشن کا ایک بازار ہے۔ آج جو واقعہ پیش آیا ہے یہ ہمارے ضلعی انتظامیہ کے نااہلی ہے، کیونکہ یہ اتنا زیادہ سست بازار ہے اور اس کے لیے ایک پولیس بھی نہیں تھا، جس کی وجہ سے یہاں بگدڑ مچ گیا، اور جو آٹا ڈیلر ہے وہ 10 بجے آیا ہے اور لوگ صبح سویرے نماز سے پہلے یہاں پہنچے ہوئے ہیں کہ تاکہ ان کو آٹا مل جائے، اور اس وجہ سے یہاں بہت زیادہ رش ہوا ہے۔ ڈی سی جو ہے نا وہ تو ابھی تک اس کو خبر بھی نہیں ہے کہ ہمارے کتنے پوائنٹ ہے سستا بازار کے۔ یہاں ڈی سی کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، ڈی سی کا الگ سٹیٹمنٹ ہے، لہٰذا یہ سارا کا سارا جو واقعہ پیش آیا ہے اس کا ذمہ دار ضلعی انتظامیہ ہے، اور ہم چاہتے ہیں جماعت اسلامی یوتھ کی طرف سے کہ ہم اس پر FIR کریں گے، اور یہ لوگ ہم چوک میں لے جائیں گے، وہ ہم احتجاج کریں گے، کیونکہ اس کے نااہلی کی وجہ سے آج یہاں کا صورتحال یہ ہے کہ غریب ایک طرف مزدوری کے لیے دوڑ لگاتے ہیں اور دوسری طرف یہاں قطاروں میں کھڑے ہیں آٹا کے لیے۔ ہم ضلعی انتظامیہ کے خلاف FIR کا مطالبہ کرتا ہے، اور یہاں جو یہ پوائنٹ ہے یہ صرف پیتا کاٹنے کے لیے یہاں بنایا ہوا ہے،
तो डीसी इसका ज़िम्मेदार डीसी है, फूड एडमिनिस्ट्रेशन है और हमारे ज़िली इंतज़ामिया है, और जो आटा डीलर है उसको भी ज़िम्मेदार ठहराई जाए कि इतना रश क्यों बन जाएगा, ताकि वो भी सबसे पहले पहुंच जाए, एक बंद आ जाए तो रुखसत कर ले। मेरा नाम आदिल महमूद है और पाकिस्तान मजदूर किसान पार्टी का सूबाई सदर हूँ। आज सुबह से ये जो भगदड़ मची है चारसदा की सिटी में, ये चारसदा का सिटी है और यहाँ पे सारी यूनियन काउंसिल के लोगों को एक जगह पे इकट्ठा किया गया है। ये हमारे ज़िली इंतज़ामिया का और ये जो बाबू हैं ब्यूरोक्रेसी के, ये इनकी नाअहली है। ये जो अंग्रेज़ों के दौर से चले आ रहे हैं, हम पे मुसल्लत किए गए हैं और यहाँ पर हमारे ऊपर इन लोगों को मुसल्लत किया गया है। ये सारी जिम्मेदारी इनकी है कि इन्होंने कोई प्लान नहीं बनाया कि यूनियन काउंसिल लेवल पे और ग्रास रूट लेवल पे इसके लिए बाकायदा वो डिपो खोले और आवाम को डोर स्टेप पर दे, क्योंकि हमारे आईन पाकिस्तान में हमें बताया जाता है कि रियासत की जिम्मेदारी है कि आवाम को खुराक, नौकरी और ये सारी चीज़ें आवाम की ये आर्टिकल 3 हमें बताती है। लेकिन जब रियासत की जिम्मेदारी आती है तो रियासत नाकाम हमें नज़र आती है। तो ये सारी जिम्मेदारी रियासत की है, रियासत की नाकामी है। ये तो स्टेट के खिलाफ FIR होनी चाहिए, क्योंकि ये रियासत की गैर जिम्मेदाराना और रियासत की जो एहलकार है इनकी गैर जिम्मेदाराना रवैये है, ये डायरेक्ट रियासत के जिम्मेदारान पे ये FIR होनी चाहिए। دلته خو د وړو ډېره غټه مسله حکومت جوړه کړې ده چې دا خلک یې دلته راغونډ کړل. هر یو کنسل د خپل وړو ورکړي او هلې محلې له دا روډ به هم نه بندېږي او دا بازار کې به دا ماحول هم نه ګنده کېږي. حکومت ته مهرباني وکړي او دا د دې دا ماحول صفا کړي، سسته بازار دې ختم کړي. دا د خپل علاقو له ورکړي دا وړو چې بل نور څه وړو خو غوړې او چیني هر څه خو ګران را روان دي، دا حد نه ګران دي. خو د وړو باندې چې دا کم حال نن شوی دی، ما خو دا کتلی دی چې یو کس مړ دی، دوه مړه دي، درې مړه دي. دا بېعزتي زنانه او ماشومان راغلي دي، داسې ولاړ دي، کیبونه ولري، دا ماشومان هم راولي. نو په کار دا دی چې بوډا مړ دی، پکې یو زنانه زخمي ده. نو ډیسو صاحب ته زما دا درخواست دی چې دا خپل علاقې له خپل حق ورکړه، دا بازار د دې ځای نه خالي کړه. شکریہ. علاقه ډیره ده او زه وسره یو دی، دا علاقه ډیره ده او زه وسره یو د کوله د کوټ ته نو دا موضوع پوری سره خلک راغلي. اول 400 مړی ده، دا 400 مړی ده. پکاره چې اړ یو نن کو سر خپل ورکی اور سره به خپل ګندی له ورکی، خپل ګندی ورکی. دا طریقه غلطه ده کنه. نه ورکای نو دا څه بس درکی. خلکو کې په بایم نه ملاویږي، نه درکای مخ مورتی. پورا دارور باندې هغه سره دې سره پوره دي کې بیماران شته، دي کې مریضان شته، دي کې بوډاګان شته، دي کې ځوانان شته، هر قسم خلک شته. نو هغه ځای پیاده راتلی چې وسړي چې هغه سره پور لاړ شي، دارور په بیان نه باندې ده. او چې خپل علاقې خپل وړو ورکړي وي نه کوي او په څه بګرځي مزدوري کو روټي دیاړم پرې خیدا دیاړم پرې خیدا خسر منځو وخت راغلی ما پښمنه کړې. السلام علیکم. روز امانو مجید ګل دی 400 اوسیدونکو. اول خو د دې واقعي ذمہوار چې دی د 400 انتظامیه ټوله دا کم کسان چې بګي مړ شوي دي د دې خلاف FIR کول پکار دي. د ټولو د دې DCAC د دې ذمہوار دي. او اوس ایسیچو صاحب راغی وو دي چې کولاډیر ته لاړ شي کنه. نو لکه دلته د غریبانو خلکو بې عزتي برابر وکړه، اوس ولا کولاډیر کې گئی. خدا دې د عوامو قصور دی داري زوی مو چې دوی خپل حق لنه روزي، د خپل حق د پر आवाज نه جوړي. نو دوی سره هم داسې پکار دي څنګه چې وسره کیږي. ولې نه کیږي؟ دوی د چا خبره ودري، بعد د چا خبره بس اول څه خیرات پسې ګرځم، بیا دوی ګرځي. عوام ودري خپل حق نه غواړي وروره. نو چې دوی کله د خپل حق د پر आवाज وجود کړو دا هر څه به ختمي. دا دوی د بار یو شي په ګوسه ملاويږي. خدا بس الله دې زمونږ په خال ده همو کې روزه ده او دا کمی بې عزتي چې اوس په دې 400 بازار کې زنانو د بوډاګانو نو د دې مکمل انکوایري پکار ده. زه بیا هم چې د دې انتظامیه ایسیډ چې د دې ذمہوار دي پیش وي، د دې تاسو کولی شي او دې خلکو لري باقاعده سزاګانې ورکړي شي. کومه بې عزتي چې د دې خلکو دلته وشو نو دا بس په تاریخ کې اړو شوی نه. 400 زنانه چې دي
نو د خلکو په خپو کې اولې وړې دی. صابر هم د پړانګو میا کلي اوسېدونکی ما دا دلته کې دا غوبل جوړ کړی رور هم دی د څه لپاره جوړ کړی دا غریبانان وژني هم د ظلم پې کوي صرف نه مسلماني شته نه پښتو شته نه غیرت شته اسم نشته هسې په نوم د مسلمانۍ دعوې کوو هسې مونږ په نوم باندې پښتانه وایو ځان ته پښتانه وایو دلته کې اوس دا کار وشو چې دا غریبانان پکې مړه شو زخمیان شو دا دلته کې دا وړه کلاول څه لپاره چې اوس نه ورکوي یو بند کړی دي دا هم د دې لپاره کلاو کړي چې دا غریبانان راشي او وشرمېږي د پښتو او د ایمان غیرت جنازه وځي همغه جنازه پښتو غیرت وته ختمه شوه نه اسلام شته نه پښتو شته دا دلته کلاول څه لپاره چې دا خلک یې پې وجل راغلی ما لسلی بجو پورې دلته ولاړ ما ګیټ نه کولاویږي خلک څوک د دې مخې ټوپونه وایي د چغې وایي او هغه وایي ښځه ټکي وایي سړي هغه مخې ټکي وایي نو اول ګیټ کولاوېده نه چې ګیټ یې کولاو کړو په ټکو ټکو یې هغه کړکۍ له زور رسولم خو چې ډېر زیات یې خراب کړم بیا چېرم بیا بار ووتم چې راووتم دلته کسان وایي پنځه شپږ کسان پکې را پرېوتل دوی مړه شو پکې یو ما په خپلو دوره د وینو ګېډه کسانو بیا په دې کوکو یو کس ټیم لسنی مې